السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زمان بغا صديق دي او تاسو ګورئ ټیکنیکل صديق خنه ما ستاسو لپاره دا سٹاپ کراوړې ده دا ستاسو ژوندۍ روزمره ژوند لپاره ډېر امپورټنت دي چې کوم سړی سوشل پلیټفارم یوز کوي دا هغه لپاره ډېر لازمي دی ولې کله کوم سړی یوټیوب چینل دی کله کوم سړی د فیسبوک پیج دی کله کوم سړی د انسټاګرام پیج دی او کوم سړی ټکټاک استعمالوي او دا پیج دی نو دا لپاره ډېر لازمي دی ولې لازمي دی چې نن سبا هر سړی په پاکستان کې تاسو شیز بنچ تاسو کوی تاسو زر وی پی این انسټال کړئ او تاسو وی پی این فائدې هو خیر که سودا ته وای نه هو د نقصانات د هیڅ څوک نشي ویلی هو تاسو نن وی پی این نقصانات ما او په دې وخت دا ویډیو ما جوړه دی پر تاسو ګورنه سبا وخت پاکستان کې چې کوم واتس اپ دی د واتس اپ ډیر مسله راغلی ده هر سړی دا شکایت کوي ما تیار شي د مو واتس اپ میسج کو د مو ټرانسفر کیږي اچھا ته مو یو ویډیو لیکو ویډیو یې مونږ نشي نو دې څه کوي دا ورته خلک سو چې تاسو وی پی این انسټال کوي وی پی این مې تاسو خپل ویډیو یا دا کوم پوسټ تاسو لګی دا تاسو وی پی این باندې لګی وی پی این په سره باندې بالکل تاسو خبر اسی تاسو وی پی این انسټال کین وی پی این متا سره او باندې کنیکټ وکي دا نه باندې تاسو واتس اپ باندې میسج لګی هر څه لګی خو وی پی این تاسو دا پتا چې داسې نقصان دی وی پی این هغه نقصان ټول نه دا دی که چېرې تاسو پاکستان کې تاسو لپاره دا واتس اپ باندې کړی دی خو دا دی پاره دی نه باندې کړی په دې کې هغه دې کم سے کم دا سایبر والا دی کنه نو دې پدا کې ورکینګ شروع کړي په دې کار شروع کړي ولې کار شروع کړي کم د پاکستان اکاؤنٹ دی کنا زیاتر چکم دا وومن فیمیل چکم اکاؤنٹ استعمال زیاتر دا پر نور ملکونو کې سسې سودا هک شوی دی هر سړی ورو نن سبب بلیک میل کوي اور سن پیسې ور شر دمر پیسې را کوي تاسو پیسې رانه کې موږ بس تاسو دا ویډیو شیر کوم بس تاسو دا ویډیو شیر کو اور زیاتر خلک پکې نن سبا دا سره غلي دي چې تاسو لینک رولې غو لینک درکو دینه په تاسو وای سی سی جو په واتس اپ باندې سره مطلب تاسو نه ډیټا دا کنا تاسو ډیټا چا وسه دا هغه ته سپرانی ور کړی دي پلان یې کې ور کړی دي ته سای چکم پاس سپران دا ټول شیر کړی دي او ته دا لینک کلیک کړه خپل سپران وره نو بالکل دا ټول فراډ دی دا فراډ نه تاسو ځانو ساتي بالکل ولی صدا هي کران دا ولی چې کچرتا سپ دا لینک باندې بیا کله کلیک کوم نو تاسو ټول ډیټا بس شي یاد وور شي تاسو مو ویلو سوچ ار هیڅ تاسو کوم ډیټا کنفرم او ټول به هغه هکر ته ورشي کوشش کوو چې دا څنګه تاسو پرې ځګي کچرتا سره میسج هم راشي کوشش کوو تاسو پلین باندې مخ کلیک کوو یا هیس کرن تاسو باندې باندې کلیک نه کړئ انسان بډې هغه نقصان شي پتا باندې ها خبر تاسو نه پین بار کین چې کله تاسو پاکستان کې ټیک ټاک کله به شي کړو یوټیوب به شي س افته د پاره به شي درو غل به شي زور غل به شي تاسو څنګه وزر درو پین انسټال کین نو که چېرې تاسو پاکستان کې موجود نو الډ ډیل ته هو ټیک ټاک به شي دی مثال در ټیک ټاک مګر کوم مګر ټیک ټاک به شي دی تاسو وی پین ورته آن کو تاسو وی پین آن کو نو تاسو د وی پین لوکیشن په کوم باندې دی کدا مطلب جرمنی تلاړو کدا فرانس تلاړو کدا انډیا تلاړو کدا استرالیا تلاړو کدا جاپان تلاړو دا چې هر مل تلاړو تاسو لوکیشن مې بار مې خام خا راغلم مطلب تا 20 منټ ټیک ټاک استعمال کو تاسو لوکیشن مطلب 20 منټ دا په جاپان کې اینه بعد تا ټیک ټاک بن کو اینه بعد بیا تا 20 15 منټ دا تا ټیک ټاک بیا د وست بیا وی پین ان کې اینه بعد دا دیم لوکیشن مطلب تلاړو انډیا تلاړو دا نه چې بس صرف استا دا یو لوکیشن نه بتوي شر دا انډیا ته ځنه بالکل انډیا ته نه دي دا مختلف علاقو ته مختلف ملکونو ته سوري دا مختلف ممالک ته دي صدا لوکیشن الټا هندل کی غلط مطلب دا او دا 1000 کی مرا وړي شهر مطلب ما پین انسټال کړی دی زی پین استعمالو ما زما چې کم پاکستان سایب رقم دا نیٹ ورکینګ دی یار دې سر نشتا بالکل ولی دې سر ستا ډیټا سیف کیږي ولی سر ډیټا سیف کیږي دې سر ډیټا دا ستا ای می کم دستا چې کم سیم ورکینګ دی ستا چې کم لوکیشن دی دا ټول پاکستان دی دا سر اٹ کیږي دا سیف کیږي پدې باندې پتا وس باندې بینم لګولې شي تاسو اکاؤنٹ هم بین کولې شي دیم خبره ما دا کوله دیم په دا باندې پریشانې کې سه کون هم بین کی ولی بین کی ته مطلب هو یوټیوبر ستا 20000 سبسکرایبر 30000 سبسکرایبر دی سا ویډیو غانه خچې لګیا ته خو فیسبوک پیج چلے سا خو په لور دی په دا باندې دا ټیک ټاک شو په دا باندې سا خو په لور دی او دا چې تکله مختلف کنټراینو کې ستا لوکیشن راخلی نو الته دیم حیران شره مطلب دا څنګه دا تن څنګه چلے شو سو 20 منټ په انډیا ګو لوکیشن دا جوړ شي نیمه ګنټه ګنټه بعد ګوره دا لوکیشن استریا ته تلې دی یا ګنټه پس بیا ګوره دا لوکیشن افریقا ته تلې دا هغه وځي شو کی دې سیستم دا ساه اکاؤنٹ دی دا دې بن کولې شي کوشش کوو د دې ډېر زیات نقصانات دي پین نه هم تا ځان ساتي خیر دی یار هفته وبندې نیمه هفته وبندې ان هفته بندې کی نه یار ګوره زیات روز د شیش پاکستان کې بن شي ته دوی بس ان بن کی دوباره جو سپریم کورټ دې کی سره کیس لار شي ها جن په سلو شي ګدرو کې دا واپس ان بن شي کوشش کوو رویان چې پین ډېر اور نقصانات دي او پیدا وخت دا اخیره مسج تاسو درکوما چې کوشش کوو واتس اپ باندې دا سی الفاظ نه استعمال وي چې هغه د حکومت خلاف یا یو داسې الفاظ چې مطلب هاي کې حکومت بارګ سره خبرې وي کوشش کوي دا نه پرېزو کوي دا چې فضول الفاظ نه استعمال وي چې هغه تاسو په دې وخت د گرفتاری سبب جوړ شي کوشش کوي دا سې الفاظ استعمال وي چې کم تاسو امپورټنت خبرې دي بس صرف هغه میسج تاسو ترانسفر کوي بقایا کوشش کوي چې دا نور فضولات خبر نه ځان وساتي مده چې کنټریانو بارګ خبرې کوي مې چې حکومت بارګ خبرې کوي مې چې راځي خبرې کوي چې په باندې تاسو د غیر دو سبب جوړ شي والسلام